مونگ دیر اولی دل چی کتابون ای بیا تقسیم کی علماء و تیور کی دا والی دا زمونگ نیکو آغا عالمو غز دا کتابون اسی زائکی گی زمونگ کرا کور دا دا دغی کور نا کتابون نا دا دغی کور نا دا علم دا پریزگاری جنازه اوتلا دا دین یو لوی خیر نا دا خاندان محروم شو کنی چی کم خاندان کی عالمی اغی خاندان کی علماء وی اللہ دیر پا آسان علماء پیدا کی دیر پا آسان خوبازی نائبین دیر نا اہل را ورسی گی نو خاندان کی علم رکشی دا پلار نیک اغی کتابون پا نور و خلق و تقسیم کی بیا پی اغی کتابون کور کی بد لگی وی دا چالا ورکی چی دا کور اوباسو بختور دی اغا علماء چه کور کی نائبین و وارثان و علماء پیدا شول او اغا دا پلار نیک کتابو نرالی و داغی مطالعه کی او اغا خیر و برکت اغای کور کی باقی نو دعاگان غواره و اللہ زمون علماء کی خاندان کی علماء پیدا کی حافظان پیدا کی قاریان پیدا کی دی سردیر برکات او اثاراتی نو دا داغی یو دا تبای نخوا چه نا اهل خلق چی دے اغی وارثان شول فخلف من بعدهم پس ددوین رسترالل خلف نا اهل نائبان یو خلف تے یو خلف تے علماوی خلف چی دے دا صحیح نائب تویلش پا پتحی دا لام سر خلف او خلف دا بد نائب تویلش نرسترالل دا دینا خلف نا اہل نائبان نا اہل خلف لکا سنگا چی سلف دا صحیح پیشوات ہوئی سلف صالحین منگوائیو سلف دا صحیح پیشوات ہوئی نو دا غشان خلف دا چی دے دا صحیح نائب توی او خلف چرے دا بد نائب توی نا اہل نائب ورث الکتاب چی وارثان شول دا کتاب دا کتاب نا مراد تورات تے دا تورات وارثان شول او حاملان شول تورات اغیت میلو شونو بیا خدا اغوی خپل اخوا خوان یأخذون عرض و هذا الادنا اخلی دوی سامان دا دی ادنا زندگی ویقولو نسیو فرو لنا اوائی چی خامخا زمون با بخنکی دلیشی چی دا نا اہل نائبی نرالالو نو دی دا دنیا دا لغون تی سامان غورک او پا تورات کی تحریف شورو کو کتمان حق پا کی پٹ کو رشوتو نی اغیستل نظرون ای اغیستل ناروی روا کرل ناروی روا کرل دا دیر لوی گناہ دا دا قرآن دا کتاب اللہ دا اللہ پا کتاب کی دا چا دا پارا ترخیم کول دا پیسو پا بنیاد یا دا رشتداری پا بنیاد دا دیر سخ وعید دے ندیبم دا ادنا زندگی عرض و حادل ادنا اللہ وی دا خودی را معمولی زندگی دا تا دا اللہ حکم تا دا اللہ کتاب دم را معمولی زندگی دا پارا غی کزان غرکے وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا او دا بیموی چی خامخا منتبا بخن کولیشی زان بای دا مغفرت تیکا دارم گنو تا باوی چی دا کتاب ددوی دا پلار نکده دا دین ددوی ده سوک تیوباسی و سوک پکی داخلی و این یعتهم کبیارا شدیتا عرضم مثلوهو سامان مثلوهو دا دغی پشان حرامو سا حرام غنت سامان ور تراش نو یأخوزوهو نو بیام آغالی نو مطلب داشو چی ام گناہ کی یو پا ایندہ کی پیمخ بیمانتیانکی نور نورالی
لا سړی ګنا کی خپېمانه شي وي زه دا ستو چې څه شوي دي نه هغه خیر دی خو نور بنا لما نو الله وی و ای یاتهم عرض مثله کبیا راشي دی ته سامان دغسې حرام یأخذوه نو دی هغه مخلی نو مطلب دا معلومیږي چې دی په هغې تیرو ناجایزو حرکتونو باندې لا ستومانه شوي نه دي ام سود کوي ته ورته د سود بدوالی بیان کې بیا یې مالي خو پته لګي چې دی په تیر سود باندې خپېمانه نه دی الم یؤخذ علیهم میثاق الکتاب الله وی آیا نه وه اغستې شوي د دې نه کلکه وعده په کتاب کې دې نه خو کلکه وعده په تورات کې اغستلی شوې وه هغه وعده څه وه الله یقولو علی الله الا الحق چې نه به وایي په الله باندې مګر حق خبرې د ځان نه به خبرې په الله نه جوړي دا خو دې سره وعده شوې وه ودرسو ما فیه لوستلی وو دوی هغه حکمونه چې په دې کې وو هدې د هغې باوجود دا کوي لکه خلق وی سره د پوهې دی دا کار کوي دا عالم دی ده ته پته ده ګوره دی دا کار کوي نو ځکه خو خلق داسې سړی ډیر نشانه کوي وی دا عالم دی او دی کوي دا تبلیغی دی ګوره دی دا کار کوي نو مطلب یې دی چې ګوره دی خو قرآن لولي او قرآن کې دا دی او دی پہ عمل نه کوي والدار الآخرة کور د آخرت چې جنت دی خیر غوره دی د دنیا د پاره د معمولی غونتې دنیا د پاره د قرآن او د الله په کتاب کې تحریف دا ډیر د نااهل خلقو کار دی والدار الآخرة خیر کور د آخرت ډیر غوره دی للذین د هغې کسانو د پاره یتقون چې ځان بچ کوي د نافرمانۍ نه افلا تعقلون الله وی آیا تاسو عقل نه لرئ افلا تعقلون عقل نه لرئ والذین یمسکون بالکتاب هغه کسان چې هغې منګولې لګولې وي په کتاب د الله دا بشارت دی هغې یهودیانو ته چې په هغې خپله وعده باندې قایم وو او چې تورات کې کوم حکمونه په هغې منګولې لګولې وې ام پې عقیده یې ساتله ام پې عمل کوو چې په هغې کې دام وو چې ایمان به په رسول الله صلی الله علیه وسلم راوړي نو دی په هغې هم عمل کړی وو او دی دپاره خدا خوشخبري م وه چې په تورات یې هم ایمان و او چې بیا نبی علیه السلام راغی او په هغې هم ایمان راوړو نو الله وی دی ته به زه دوه اجر ورکړم دو اجر نو هغه کسان چې لګوي منګولی لګوي په کتاب د الله منګولو نه مطلب دار چې عمل پی کوي ام اعتقادن او ام عملن ام به د الله د احکامو عقیده لري چې دا حق دی ام به پی عمل کوي و اقام الصلاة او پابندی به کول دوی د مانزه نو الله ورلمون ذکر کو ځکه چې په ټولو عباداتو کې اصل چې دی اصل رکن هغه ګورې مونځ دی پس د ایمان نو الله یې ځکه د مونځ ذکر کو اقام الصلاة پابندی به یې کوله د مانځه نو الله په یهودیانو کې د کومې ډلې صفت چې وکړو چې دا ټیک خلک وو نو د هغې صفت یې وکړو اقام الصلاة چې مونځ به یې قائمه وو نو مونس قائم اول دا د مومن نخه ده دا د مومن شان دی منځونو کې ډیر اهتمام کوو مونس چې سړی په پابندۍ کې الله ورله د ټولو اعمالو توفیق بیا ورکوي ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر مونس سړی د بې حیايي او د بدو عملونو نه منع کوي سلام چې دی به پابندی کوله د مانځه انا لا نضیع اجر المصلحین بیشک مونږ نه بربادو ثواب د نیکی کوونکو چرې به یې برباد نه کو فرمایي فخلف من بعدهم پس د دوی نرستو راغلل خلف نا اهل نائبان ورثو الکتاب چې وارثان شول د کتاب
یأخذون عرض هذا الأدنى اخلی سامان ددی ادنا زندگی و یقولون او بیاوی سیغفر لنا چه خام خام بخن کولیش مونگتا و ای یأتهم بیا کراشی دیتا عرضن سامان دغشان حرام دا رشوتونا نو مثله دا دی پشان نو یأخذوه نو اغم اخلی بیا دوبارا علم یو خز اللہ وی آیا نو اغست شوی دا دین میساق الکتابی کلک واد پا کتاب کی اند دی خبر لا یقولو چی دی بنوائی علی اللہ پا اللہ باندی اللہ الحق مگر حق خبر و درسو او الوستلی دی دوی ما اغا حکم نفیه چی پا دی کتاب کی دی و الدار الاخرت و کور دا اخرت خیر ورده للذین دا اغی کسانو دا پار یتقون چیزام بچکی دنا فرمانین افلا تاقلون آیتا سو عقل نلرے والذین اغا کسان یمسکون بالکتاب چی منگولی لگی پا کتاب دا اللہ یعنی عمل پی کئی و اقام الصلاة و پابندی کئی دمانزا انا بیشک منگا لا ندیعو نبربادو اجر المصلحین ثواب دا نیکی کونکو